چپ دا اصول باندې ته عمل وکړي دا اصول زده کړي امیا قرآن انسان دی دا موږ په سوارو سو معاملاتو په باندې بیانو اول عنوان اسماء القرآن ځکه هر نوم چې کوم دی دا په خپل مسما باندې دلیل وي لکه مثلا یو سړی په دیوار وای نو د دې نه پته لګي داسې کې چې د اوسپنې کار کوي یو سړی ترکان دی ته وایي نو ځین کې وسارې چې دا خو لرګي کار کوي یو سړی دی هغه استاد دی ساتل کوم کورونه شي دا خو سکولس کار وي یا د قرآن استاد دی یو سړی ډور یو دم ډور نوم دی او هغه د اسم معنا هم پکې ده د قرآن کریم کې د قرآن ډېر نومونه دي او دا ډېر نومونه دا د قرآن د فضیلت نه نشان ده قطعة الاسماء تدل على قطعة الصفات ډېر نومونه د یو شي دا دلیل وي په دغه شي په زیاتو صفتونو باندې دلیل کوي دلیل جوړوي لکه مثلا یو سړی دی هغه درته حافظ هم وایي مطلب چې د قرآن حفظ کړی تو ته قاري مه مطلب یې قرآت هم کړی تو ته عالم هم وایي مطلب چې د قرآن کړی جلوم هم کړی دی زده کړی دی او تو ته مقري هم وایي مطلب چې دې تقریر هم ښه کولی شي تو ته مفتي هم وایي دغه یو سړی پنځه نومي دا ولې دکه پنځه صفتونه دي نو دا د قرآن کریم ګڼ نومونه دي موږ ویلي چې اته څلوېښت امام سیوطي لیکل کړي دي په الاتقان دا کتاب دی په هغې کې او شیخ القرآن بیا ورته وسلم ډېر څه نور د قرآن یو ټول اغېستې دي الله دو ته ګورم په شپېته یا یو کم شپېته ذکر شي په شیخ القرآن په کتاب کې الرفان کې موږ ته یو څو ذکر کړو چې یو څو لس یا دولسو دا د پاره د نمونې چې موږ ته ورته چلو خو چې دا طریقه ده ضروري موږ تاسو ته ټول نمونې ویلی شو انظر وحم صحیح خو بس د پاره د نمونې چې د قرآن کریم ته کتاب ولوي دیتا نور ولوي دیتا فرقان ولوي دیتا میزان ولوي دیتا سبیل الله ولوي دیتا حبل الله ولوي دیتا هدایت ولوي هم تفصیل کړه پرون وکابل دیم عنوانو تعریف دو قرآن کریم اگر تو چې کتاب ګوري نو کتاب د مصادق پته کې دا چا کتاب دی ځکه په کتاب چټوالې او لاندېوالې دا د مصنف په درجه باندې وي لکه څنګه چې د خط اوچتوالې لاندېوالې دا د رالیږونکي په درجه باندې یو سړی سړی دی د هغه خط عزتمن ګڼل کېږي او یو سړی چې پلاسي د هغه خط مه وي خو چپلاسي خط دی دارنګې یو لوی عالم د هغه کتاب اوچت خل ګڼي نو دا د الله کتاب دی د دې تاریخ انداز دا پیژندل چې دا د چا کتاب دی پای موږ تفصیل کړو او درېم موږ کړو درېم عنوانو یا د حکمت د رالېږل د کتاب الله قرآن سره رالېږلو هغه له دې لپاره چې تیارونه خلکو باز د خلکو دیدي شي خلکو جوړ الله سره پیدا شي خلکو به الله لوی شوي نو په دې کتاب باندې الله سره جوختېږي دا حکمت دی جوړ او عنوان بیان کړ او سلام عنوان مخاطبین د قرآن قرآن چا ته خطاب کوي یا مخاطبین د قرآن چې قرآن د قرآن مخاطب څوک خلق دی مخاطبین چې د قرآن مخاطبین چې قرآن چا ته خطاب کوي یا مخاطبین یا قرآن د قرآن مخاطب څوک دی نو په دې کې من ویلی چه قرآن مخاطبین دو قسم خلق ده یو منوکی ده قرآن دی یو نو منوکی ده قرآن دی یو تا مومنان وی یو تا منکرین وی نو مومنان خو اغم معلوم خلق ده من چونکی قرآن والا قرآن پخبلا پیل یعنی یا قرآن تا ده قرآن والا خلق ده او دغه نور پی جنگو پکار ده قرآن ده مخالفین که کندی چی دا سوگ دی ناغا منگا سالور قسم بیانولا بیان کرو یو قسم بیان کرو مشرکان دویم قسم آلی دویم قسم یو یهود او دویم نصارا او سرم منافقات
بیا په مشرکانو باندې دا وکړ په مشرکانو تفصیل کو چې مشرک چاته وایي نو ویل چې بعض خلک یا دوکه کې تراتی یا بل دوکه ورکوي چې یو مشرک دی چې خصوص دو خدایان مني نو دو خدایان هم چې منلي نه یو څوک مني ورته په هندوستان کې نه کپور وي به توچې اوپر ولوی کې سکان وایي اوپر ولوی کې انګری وایي جواب ځوان د نړۍ د مکې خلکو چې کوم ایوم الله یومنا الله واحد نو دا نه چې منلي او نه څوک اوسي مني البته یو ډېر تعریف کوي د شرک دلته چې د بوته سجده کوي نو بوته سجده شرک به واقعي خو دا یو نوع ده دا یو قسم د شرک دا کلي نه دی دا د یو کلي یو نوع ده یو قسم دی چې دا هم پرېږدي بوته سجده کول نو قبر ته سجده هم شرک دی یو ژوندي سجده کول به هم شرک دی بلته به مرض شي هم شرک دی د الله صفت بل له ویل به هم شرک دی دا الله صفتون خاص دا الله وي لکه اندې ته ته وایي الحمدلله د خدای ټول ټول صفتونه کوي د خدای ټول ټول صفتونه خاص الله له دي نو دا چې ته بل له شرک ده کنه بلته او دا معنا موږ وو موږ په دلیل کې نه پېښ کړو چې د ملا کول اګه چې موږ په دلیل کې څوک پېښ کړو چې د ملا کول دلیل نه دی ان کار پنځ په عالمي او کده دی بند عالمي کده عرب عالمي دلال من فصلور دي بعد اخبار يشيد ثابت والله اول قرآن دي بيا النبي السلام حديث دي سنة او بيا الصحابة كلام وقوال دي او صلورم بيا صلورم بيا دا مجتهدين اجتهاد دي دا استنباط دي قياس نمن دا ملاك والكاغر شو دي دا او قول دلیل كنه پیش کرو پا تایت كي پیش کرو چی من او دا خبرها شاد دا قادر دا حلویم کریام فصول بقري آت نور دو سوين كي ذا دلان دي ولا تنغل مشركات حتى امننا ولا امتن مؤمنتو خير من مشركات ولا اعجبتكم ولا تنغل مشركين حتى امننا ولا عبد مؤمن خير من مشركين ولا اعجبكم لدي آت دلان دي اغني كري كي تالي مؤمن دا دو قطاس ذكرم شو دا سبق ورياسي تا دو يات كري كنا كياسي يات كري يا دو يخا ما ته یاد وي ګورې ځان کې نه دغه ځان کوم چې پیغام ما ته یاد الحمدلله تاسو هم چې دا یاد کړئ دا شان ته چې یاد دې دام یاد کړئ نو ته یاد دې او که دا مې یاد کړم نو نو به یاد وي کړم دا الله او ځان سبق یو کور ولا چې دې ته خیر وکړي نه ګنده ځکه چې کوم ځکه دې کړی دې نه سره نو دې کړي چې ته خو دې زب شپا نو سمه ها نو شاعر قادر دی لوی رحمت الله علیه کنا هغه وی وی پہلے مومن او کافر میں رشتہ ناتا جاری دا اول وی دی آیت نو مخ کے مسلمانان او کافران او یو بل ور کول مسلمانان او کافران جنہ کے کول او کافران لبی جنہ کے ور کول اپائے بان من جو ویلی چھ نبی صاحب دلوا یہ نبی علیہ السلام دا بجال دا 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 ولا په زمونه باندې په دوه باندې کوئی نه خو بیا چې کړه مقابل سخت شو دا بیا شکست ولا دا دا ولا طلاق ورته راغله نکاوري شو دا قاعده نو که جاده نه اول بنا بیا سلام ورکولې دا څنګه دیو کړی نو بیا وای پہلی مومن او کافر منیسټر ناتا جاری تا اس آیات سے حرام کر دا آیات نازل شو نو بیا نکار کافر سره آرام شو کافر سره نکام آرام شو یا وی مرد نے یا عورت نے شرک کیا کہ سری ڈالے لوڑ کے تب سے ہوئے جامع خبریں کہیں مرد نے عورت نے شرک کیا کہ سری آخر شرک ہو نکاح ٹوٹ گیا نکالا رہا دیکھا خدا مرد کا شرک ہوگا تو خدا مومن آ گیا نے کہ نکاح آ کر خر شرک ہوگا اور مر مومن دینا رسول نکاح ختم شاتم بانے تو بیا وہی شرک یہ ہے کہ اللہ کی صفت اور میں مانے خواہ دا پک نقصاص دیا شرک یہ ہے کہ اللہ کی صفت اور شرک دے دانا جی شرک یہ کہ بت کو سجدہ کرے نہ شرک یہ کہ اللہ کی صفت اور میں مانے اب یہاں پر تشریح دے لگا بر جیسے کسی کو عالم الغیب یا مشکوک و شاہ یا حضر ناظر یا میرے سب کام کو اس کو پتہ وغیرہ میری خیر اور شر اس کے ہاتھ میں دادی نے مشرکان دا کیلئے بابا پلاس کر سی خیر و شر دے مداد اگر توضیح دا کرا اگر وضعات دے کئی شرک ستوئی پر یہ من تفصیل کرو
بیا ویل شرک دو قسم ده یو ته شرک اعتقادی هغه شرک چې د هغې تعلق د عقیدې سره په عقیده کې د یو سړي شی پران شي دویم به شرک فعلي فعل وایي عمل ته یعنې هغه شرک چې هغه به عمل په طریقه باندې کېږي یو ته داسې عمل وکړي چې اگر خالص د الله لپاره لکه سجده شوه تواب شو نظر و نیاز شو وغیره نو دا د پیل په ذریعه باندې شرک دی نو شرک دوه قسمه دي شرک اعتقادي اور شرک فعلی بیا د شرک اعتقادی څلور قسمونه دي یو شرک فی العلم اذا هغه شرک چې په صفت د علم کې الله ته بل څوک شریک کړي لکه الله علم الغیب دی او دا شرک وګوره دی دې په تراسې وګوره دا څوک دي لکه وړه هغه له بودی هغه بل کوته شریک دوی یا څه تر راغلي هبل شما نو شرط روما یو د شرط اعتقادي یو اصلو کس بری شرط روما شرط تفاهم شرط فی دعا و شرط عبارت شرط روما دیتا ہوئی چه فصفت دی علم کی لگرم خدا کی دا چه اللہ پا عرف بانا پورا دے اللہ پا عرف بانا پورا دے اللہ سے پت بیشت عرف پر بانا وطخ کار دی او دا سی پت دا یو سری پا دا پا رک راش دا یا ولی دا پارا یا پیغمبر پارا پرسو پارا دش اللہ سر دا ولی یا دا پیغمبر پا سی پت دا شرک کی پا سی پت دا علم کی شرک دیتا ای شرک پر لپوش پر دیم دا شرک و تصرف تصرف و اختیارات ہوتا زمان خدا تیو ہے کہ مختار کل اللہ رکا چال ورکی اما سو کی باندو نشی کرنا ورکی نو سو کی ورکو اللہ نشی کسو کی عزت من کئی سو کی عزت اکوال نشی کسو کی عزت اکوال نشی کسو کی عزت اکوال نشی یعنی مختار کل صرف و صرف اللہ دے تو جب یہ سری دا کی جانا اللہ چی بل سو کما عزت و ذلت ورکوال نشی بل سو کما مالدار کولی شي غریب کولی شي بیماری کولی شي بچی ور کولی شي نو دی ته وایي یا په صفت د تصرف کې د اختیاراتو کې الله سره ولی یا پیغمبر یا پرستی شریکه کړه پوه شوې دوی شی تر تصرف او درېیم پایمو یا ټول راوځي بیا پرونه او درېیم شی فی دعا دعا معنی خواستن غوښتل دعا بیا دوه قسمه ده دام زمان پر لون کو دم ویل نو خیاب ایک ہی یو تو دعا المسئلہ یو تو دعا العبادت دعا المسئلہ ری تو ہوئی چو تریو تا پوس کے اے پلان کیا راشا یا نو دی تو دعا المسئلہ دا جائز دا مخامخ سی موجود بھی یو تو دعا العبادت چی بھی نی گو رہی نا ارا مدد شو توائے یا مر رہے یا جو اندر بل رہا کہ یا مر رہے اتو ارا مدد شو دے زوانا دی تو دعا العبادت چې یو څوک دا کې راشي چې دا واس کومه زما بابا ما راځي او ما یو څوک دا په صفات دی بلې نه کې الله رب الشریف ګورو اپا یې باندې موږ ورته دا غالبون په راو دي نو اصلو مې شرط عبادت د عبادت مې تشریح کو چې دا د پیوارو کې دری ورود دي اصلي لکه عین بی دال دارنگی دی باتن کی عبادت کی دری حروب جی آئین بے دال دام عبادت دری جوزہ دی یو مینا گرم یرا او گرم تاما دا مینا بیاد وقت سمارا یو مینا نفسانی دا دا پلو بچو سرا خلی سرا مال سرا پلو محرال سرا مینا کے دا جائزا یو مینا دی علوذیت دا خود دی الہی چوتا ہی چی دا اللہ ود مینا ہوتا ہوکے ثروت کا تکے او چا تواب تکے او دو دا خبر آر خبر آمانی دا خب الہی دا تا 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 دا خدا خود امین او کرد دا شرک دے دا رنگ دو اندر خوف خوف او دو قسم دے یو دا اسباب اولان دی خوف دی یارا دا روپاکو علنو یری دی یا دا مار لرنو یری نقصانی شیدن دا جائز دا او یو اسباب نیشت تیاری یا کما گیار یا رو با امام تباکی یا کما شکر آخوار نکر بابا را مومن جور را من تباکی گو نو دا عبادت دے ادا شرک دے او درین دے تما تا
كما يو ده اسباب الله كما ده ايو ده غير اسباب الله ده ده دي او ده شركي شركي دعا ده جوان يو شاعت مثلا بارال نو ده تربيه ده پر لنگا سابق پرن شو ابي آمان قولو كي موازينا قال آذان كي نو سلور الله اكبر الله اكبر الله اكبر ده ولي لكن جي سلور ده ده شرك ده سلور كسمون شرك اتقادي ده پر لنگا الله اكبر الله دير في ادبار رلم الله اكبر الله دير في ادبار تصرف الله اكبر الله دير في ادبار بلني الله اكبر الله دير في ادبار دبار فبيصلوا الله اكبر سرا سينه الشر وصفاشوا ندعو الله اشهد ان لا اله الا الله وي بديك سيني تو سجد صفاشوا وتو يدو تجو بنك اشهد ان لا اله الا الله دعو لكم بدي خبر شيء الله يا الله جتو مشكل كشابه او دوبل بیا اثبات رسالت کے چاہ شاہ انہوں محمد رسول اللہ دوبل گوئی کو جو محمد رسول اللہ رسول اللہ لیکن کل گوئی دو توحیل دو سنت دو کہ دو رسالت نو بیا وی حیل رسول اللہ بیا مو جو دانا جا اولا در مو دخا اولا اللہ کی جتی کا کہا چاکہ اولا کی جتی کا نو بیا چاہ اولا جو اللہ کی جتی کا کہا نو بس مطلب دارے چاہ بیا اوس موږ جواب دا حیا له په دا دوی د کامیابۍ موږ وکړه نه کده غلطه داسې دا غریب وي ویلې بعدې خلک د غریب وي عمل په کار عمل نه عمل مه په کار اول عقیده په کار ده نبي اسلام په عقیده باندې درس کاله مهنت کړی دی په مکه کې دا احمق احکام عمل بیا وروسته راغلي دي که دا ټول دنیا د اسمان تر ځمکې پورې عمل نه ده کړي موږ یې ویو سمه لیکن عقیده یې ټیک ده هېڅ نشته صفر دی صفر دې وجه نه الله اكبر الله اكبر ترى سلوم الباقي رجل سباشي قياتنا او فدوبة اشهد الله الا الله ترى اكيدا بيتيك شوى تولد قدام السنيتا او اشهد ان محمد رسول الله ترى سنت ديوانا اركا وفضان تركا سنتكم ويا حي الله سعر راسي من الله راسي من الله حي الله ترى راسي من الله اخيرا كي دابك دابك كاميا ويري راسي كاميا ويري ادو دا اکبر اکبر کو لیکن دو دو دن نکا والا اللہ اکبر تھا اللہ دیو تو ادبار دا ایلم و ادبار تسرم اللہ دیو تو ادبار دا بلین تو ادبار دبار دیا لا الہ اللہ پی مو میخ و علشی نیشت بل حضرت و دیدہ اللہ دا ترے یہ سبق ہو چاہ سے حد دے یا دے یہ خان من من دا اگر دین قسم دا شرک فعلی دے دا غیر اگرادات کرو شرک فعلی دا عمل پر بریوانی چکیں د دې سره سلور مسلې تړلې شوې دي دې ته سلور مسلې تړلې یو تحریمات الله تحریمات الله دویم تحریمات العباد دریم نزول الله اثر نزول عباد یا نزول لغیر الله دې کې دوه جایز دي لکه تحریم تحریمات الله رو بنای او درم نزول الله دا جایز دی الله کوم حرام کړی دی ایته به حرام وای دا غی حرام ګرل دا لازم دی چې الله کوم حرام کړی او نزول الله دا الله په منخ ته ورکړ چې الله ما رضا شي دا هم جایز دی ورکول جایز دی بلکې ثواب دی ادا دو ناجایز دی دویم او څلورم نزول عباد دا تحریمات العباد الله نه دی حرام کړی اته الله نه حرامې مثلا مثلا بعد خلق پران بانے وز حرام کی دی جمعی پرس بانے کار نکی وینا دا زبر وزا تا از اچھا ہے جی زبر وزا پڑی و کار نکی سو دی شورو پر دا بود پرس بانے چارشنبی پرس بان کپری مین دی وی پڑی رس بانے دا دا سپیرا وزا دی دا چاہ ہے سپیرا وزا دی دا نقصان رسی بیا چاہتا او چاہ پران بانے رنگونا بن کلی حرام کلی سو کوئی زیر رنگ پن سر راست میں پن گوانی نہیں دی یا دے من سر خان دے اور سو کوئی شیم رنگ من سر خان سو کوئی تور رنگ خان سو کوئی رنگ بھی نقصانی شور کو دے چی سادا کیا دا تاشر کو کرو چی رنگ دا نا جو دوال نقصان را کئی دا شرک بخان جیو کی فیلی دے یا والو کو اگر شیم سادا بار دے منک پل رنگ پا کور کن داو من نور شرک نہیں کرے خوشنی کا پلو دا منگا نا چولی رنگ میں دو دیکھ پلو پلوان بند یدا شین دا منتر من پو سوالوی من باید نزی دی منتر خنه دی او چار خبی ولی منتر راس نشین رن یا تور رن یا زیر رن
شین رنگ به موږ نه کپړې اچول نه ساده دغه علاقه کې چې په پښاوان شین رنگ فضا نه بند کړو او آرام کړو نو یو هلک هغه شین ساده وه نو مور ورته په جوړه شوي چې هلکه بیا څه وکړه ولې وایي پلار خو یې شین ساده روجلی دی وایي ښه هغه موحد و هغه شین ساده مې ورکې ویل یا ساده ما مو وژنه ا په چغ دی ما مو وژنه زه مور یو ځیم پلار ومړه بل ځیم نارې مور ا تاده ما مو وژنه ا تاده ماته معافي ده هغه چغې ویل مور ته هلکه داسه کوې غلغه غلطیږي وایي تا به په نجې ما ستا پلار وغوي نه مال بس هغې د عقیده په دې باندې ټیکه کړه دارنګه د تعلیمات العباد د قسم په دېو تفصیل بیا موږ کوو انشاءالله په سورة مائده کې دا ټول څوک بیا په دغه باندې دی سورة مائده چا په ځان باندې بند کړي دي په د بابا په بڼ کې به ښکار نه کوي هلکه دا خو د بیت الله صفت دی د بابا لخ د کړي ماته کړه که نه نو بس بابا دې بیا مړي دا غلطه بابا نه مړ کولی شي ها د بابا د قبر د زتېدو به الله به سزا ورکړې ده ولي تا نه مړي موږ یو کیسه کړې وه په ورځې زمونږ یو ملګری و مولا عبدالرحیم په سواته په پیټ کښې موږ غره وو هغه راغلی نو پاس چې راغلم خاندرې یو چلو شم یو روان وم یو هلک د بابا یو بڼ وو په هغې کښې یو غوږ وو نه ته ختلی نو راوګرځې نو لاسې کښې خپله مات شوه انې هغه پلار ته رابڼه چې خر بچې ما تا ته ویلي چې ګور دا بابا بانډی دی به راغرو مخې جا لاس به مات کړي خو تا هغه هغه خپه ما ده دی وایي ما وایي ما ته ویلی وه دا څه کوې وایي ده ته ما د خر بچې څو ځله ویلي چې د مخې جا ادې وخن بابا را خلاص ما ته وایې چې هسې پلان کړي که فرض کړه دا دغه ستا وې دا دا غوږه ا دا دې زما وې ادې ورته خزه تا به را خلاص کوو ته ورته خپل ماته ویل ماته دا تجیب نو هغه کلک کرک وو هر وخت ورته تماچه وه او دشمندار وایي راباڼ ما چویلي برابر دی کړمه وایي ما ته وایي تا که ګور راشتې ته دې بابا نه وو دا بابا تا هم زیر ظالم دی یو پردی بچی دی جو غوږ یو پر ته مړې نو ظالم بچیه دا عقیدې د خلکو چې که د بابا په بڼ کښې دی ښکار وکړه یا د ډکې مات کړه نو بس اک پټک وي ټک پټک وي که د بابا غلا به وي ګوتې وړې نو بس تباکۍ دی شیخ القرآن رحمت الله علیه د هغه طریقه دا وه چې کوم ځای به شرک اډو نه غلی کړي هغه ته څه کاروبار شروع کړه نو دوه فائدې به یې کولې یو دا چې کاروبار به حلال وي به هم ځان له ګټه چا ته محتاج نه او دویم دا چې غذا کې به مسله شروع کړه توډیری زمونږ په صحابۍ کې د جنګي د اپل یو کلی دی په هغې کښې یو بابا دی میاګوري بابا د هغه په باره کښې مشهور چې چودي د میاګوري بابا ویلي که یو سړي باندې یو نیم من دانه واخله یو نیم من دانه یو مطلب دا دی پچتر کیلو او دی مال را نه دی مړ شو دا بیا شل د خودکشي وکړه هغه د دانو بیمار دی نو شرقران ته هلته کښې دغه شروع کړه دوکان شروع کړه نو هغه کښې دا میاجان سره بهتر منظم کړو میان به ورنی دي کیسې دي بیا چرته ممال نه کوې به په کښې یو کیسه کیسه کوو انشاءالله یو ځل شرقران وایي وایي ما پکې یو مصري نوکر کړی نو زه ده به اکثر وکیل د راتلم کلي نه وتلمه وایي چې زه لاړم ما ته مصري چې مولوي صاحب ته خو راغلی وم تانېدار راغلی وو ما چې څه وکړم وایي په تا باندې میاجان راپورټ کړی وایي ما ته چې ویل څنګه څه ویل دي وایي چې بابا غلافین چرشدولی وایي چې دا ده کړي شرقران څه شو وایي ما ته مصري ته وایي چې خو د میاګانو جوړې کړه وایي زه ورته نیغ لاړم وایي چې لرې نه کسان وویل تانېدار ته وایي تاندار پنجا دغه سیکو بیا ته چې تاندار صاحب مل آگے جو ہے بابا جی غلاف انصار دیتی ہے بابا جی جب ہوئی ما تیار ہے واسو نور بگوئی دونا پلی بانا مل آگے رہا ہے جو بابا غلافی ہوں سو دونی وی دلاما بے ما تا تاندار ہوئی چی تار بابا غلافی ہوں سو دون تلناری اترتے یو آدھے سو کنی ولایت میاگان یو آدھے چی خوابی زمان مخیو چی ما را بابا غلافی ہوں سو دونا از اخپن کے در روح و موت لارم ہوا بیارا حلبے ما روح داغل نو بچ چې څه سزایي زما ده زه ځاړو په کښې خبر ده کوم چې څه سزایي ما ته راکوي وایي به چې ډسو وایه که نه وایه ا هغه ګلي دي بیا ورته وایه که نه وایي ده ته شیخ وایي ما ته وایي چې تا څه وکړه سره چې غلي دي وایي ما دا زما په دې ځا دې پوهېږم زه دې بیا بهې پوهېږي چې بیا داسې چل دی وایي نه ما ته وایه کښېنه کښېنه سم وایي ما ته وایي داسې کار ده زما دې جنګ دی زه وایي بابا هېڅ هم نه شي کولی ا دې که د بابا غلاف لګوتو وایي بس نمړۍ دی
زما عقیده ثابت دي اوس دو تاوان ته تیارې مې څو تاوان را راځي دو تاوان ته تیارې مې زما عقیده ثابت زما مثلا ثابت کینا هغه دی هغه نه وایي الله ته کلا باندې وا شیخ ته په دې باندې اته هته کې عزت دغه کدا شیخ دې زما څه کار دی ویل به نه کې یو نو دا ځخې ګور لا لا یا الله دې مې الله نه پسې لري یا الله بارې ما کدا مالک دې خلک راغی صرف اپوت کوي کله به نه بدلاوان بدلما خلک کوي نه ها تبا عندنا بدلوا عرفتا كنا نجور أول بوات الله في ذاك لا سكيجي بها كي تو كبجور بانده ما شوك انت رسول يرو الله في ذاك جابا بانتزم بواسي بل غريب غريب آفا جاهم بكو كمزور طرحا بس أشوف أدا قول تشبوك اندافع نسلي سبيل كي كمزور تغالي نكي المريم چا تغالي نكي شتي چيرا شرنا ذكا أغاق داغا دغاي كنا أغزان جد من جن بغريب بانسر رانس راكي بدماش کي شيخ ما وتاي چې نه ولا نه ويغه ما دي کړه الله سره ما وتاي دي کړه الله غدا نه چې کوم وي چې ما دې صدا ورکوم شاعت چې دي خو زه د غب ما پر دې کې دا یو د غرس کی برا پیدا دي به ما چی شي د شرک شرک تحریمات العباد چې الله یو شی دی حرام کړ الله کله ویلي چې بابا په باندې خار حرام دي دارنگی دا بابا نچافیر تحریمات دوار کہ اللہ نہیں آرام کرتی پر آرام ہے رو دی دا چاہم ہی نہیں فی بکی جو معشوم ہو شاہم بکی جو انہوں پائدہ ناغلہ دے نیم بدلو اور دو علم بدلو نن دو علم کی خود عبداللہ بسبا دو علم کی خود عبدالرحیم بہت دو علم کی خود محمد کریم دا جنونه بدلوا دا ولی چې کالا پاک حکم کوي په عبد الله باندې کنه چې پر سره یې ولې د لږه پر سره یې عبد الله په او عبد الکریم دی نه دې بیا بل یې غره دا الله سره د عبد الکریم ور شو اخی بیا بل مې نه خېته بل څه دا چل به کو دا مو په حرمت العباد د کیسه نه ده دا رنګ چې ابدا ته کو چې ماشوم مو شو انا ته ایران دا نه کوله به نیم ایران نه کوله دغه یو جندوی پر اختی جندوی ته ندی نو ته نه ني چا ول د بابا بوته پر هته یا وان بوته دل بابا بوته د بابا بندش د بابا بندش کوه سې شي بیا نو پر اختی یو په اکر شي بابا باندې الله دې لکه یو کیسه شو د پنیا د بریلیان جوړ کړی دا چې دی او بابا باندې دې مرشد آداب شیخ عبد القادر جیلانی دغه بوري دا دا لانو وته چې بابا شیخ زما دی عمر شیخه یو منډه کوه سلام اسمان کې فراکین کوه وی تیرا را کندر کو وی باسه دا زما مرید وی نندر کو غطا نه تیرا را واسا و اپا را تیرا یو سال دلا را تو چو سو بیو لگا کل جوانی شو دا کسی دی دا کسی دی تحریمات عباد دا کسی دا پخوا دا تول تیریه چه قرآن نیم تیریه او سن تاس کنیا چه قرآنی ورچی آده کسما قسم رسومات دی کسما قسم طریقی دی دارنگی بیئی خب وزیر نکی با ناگی تا بے اگیر بے یورف اندر آگو وہ کسی وہ کسی وہ پیان در آسو وہ کیان اندر آگے پیس رو گا نبیا با اگیر آسو تو من ارتر اندر آخر آگا پیدیان کی در آخر چه وشا بچین دے بلا دے ادر ادر پا خامو کی پیاری را ناگی تا مگیدہ بایی سر خامو خا ای په خام په دې رحم دې ور بچې کړو دا د تحریمات عبادت کې سم دي دا رې یو خدای به وې دا مګر به هغه دې نکو هغه خود بولا کپڑے ګنډلې په خوا دا خونو کنه ټیلرام نه رام زنانه و کپڑے ګنډلې کور کې انو هغه نه له به هغه خود کپڑے ګنډلې چې دې دې زی شو دا ولې چې دې له هغه دې نه کپڑے ګنډلې چې دې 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 بیا لوتی دا یو کې دا دانش کی دلیو کو سم دارما تو بعد اللہ کل ویلا دارنگ یہ جنہ کے وہ عادل شو مگر کہ یرا اس کو تھا من دے دے والے پر ایک کے الف کی نو چل دا بس نا میرا داری میں سب جنہ شو دا میرے خیال نہ کو او جو یو خدا بو اگر دی دشمن اوا نو تاو تاو جو الگ راز ہے میں جنہ پر غیر کر کر جن بجو تا زمان زمان گور تبا دی بس نہیں کی جو اگر اگر دا کی سی ٹولے تے نکاح دی دار اس منو دا نکاح دے بکے دا بالا جو ہے وہ مانو اول خبر عدالت نہ تپوس کے جنہ نہ بہت تپوس کے دا یا اگر
جنابه کړلی نو جوړ جوړ به تیر شي اخر د ناز او تماشې به سړي جوړ خل خل به جوړ ور ناتو ټول چم ول و ناز هغه جنابه به وایو ابل به نه وایه خل به بعد خل به لاندې ناز او کړ بلاند او لاندې به تاسو ته کول جوړونه وای او نو جوړ نو جوړ جوړ به دا تیر شي او جنابه غږ نکو خپل انسان به جنابه ویل او او خاور ولا ګوتو ورې په بلا سنا ول دا بونه به ولا ورکو وه هله به چې هغه به ویلم بیا هغې به ویلم بیا به هلک کېږي هلک به نو هلک به ګرځېدله نو چې هلک به ګرځېدل نو کله اوس پرې تلپیر کې وه نو د هغه غار ته لاهم شکور کېږی شکور هغه غشي پوهېږي چې پکې نو د هغه غار ته دننه شو نو چې دننه شوی غار ته د شکور یا دا کوم شی چې حیوان د ده چې غار ته دننه شي دې ولوېږي نو هغه راوتل نو الله رحمه ده په خام وکړه دننه شو نو د دن به خام وي ولې هغه شو نه ډکې او دغه په ګمرا وځه او د وینو د کو دی یو شاشاتو دغه ګل چې اسې دی په پر چې لا سره دی یو ځکه په خان یې مان یار چې هغه غره خراب شو انا لازم بیا دا ټول له وته یو انا غا تختیبه او تختیبه نو د ار کویری په دې کې بیا ستې په باندې کی نو دې هغه ته کوښ نو په هغه بیا سره باندې کی ناسه چې په دې ما دا یو رسمونه دا ګنده ګنده رواجونه چ جهالت دې بیار په کوي چې قران دې بیار صفه شرار راشي نو خیر دې خوب ولا غیر کته غرض چې نو نو هي خنیوا دې دې ورغله چې او ته دې په فلې چې لار کیو کنه دلوت چې تر پر جو ته وکړې کنه نو سره خو لا نه کوشو او نو دې شو دې جنو نو تان دې او ته باندې ګرم وي کنه راو سکور دا ټول ترکیب ګم دلاو تاسو وایي دا چې دا یو زمون یاد اخدارو او زوانان تبا دمیشت خدا و تاس یاد ساتای تاس کو گوری دو مکی دو مشرکان و رسومات رسوم جاہلیت کتاب شتے دو اندستان و عالم نکل رہے رسوم جاہلیت جو دو جاہلیت اجاغی چی ارس کول دو جہالت دوجہ کو نو کتو گر رو بے ہو دا نم چکا مشرکان کب کئی کب و جنو کی پخادا تول اکا اکا خبری کم دا خیراتون کئی دا گندہ گندہ دو رنبا جنگ درنبا تول آغر جاہلیت اگر رسول ملی چ قران را قران را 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 اي فر الجمعات ختم شو ادا تعلمات عباد و غير ختم شو دو تعلمات الله اغا چا لا رام كلي اغا رام غير دا فرض دي اجل دي نو کوي امي خوري تعلمات العباد چ الله دي رام دي په ځان حرام اي چا يا روان سو کرامي غير رام غير نه روا دي او دغه نه جو نجو لا دا الله نه درچا دا الله په من باندې منخ تور کوما دا بیا دوکه سره یو معلق به چې سره کوي یو کله کار نشو نو بیا به یو ګره لاله بیا به یو دیک پوهم د دې باره کې نبی صاحب وایي دا نظر چې کوي دا د الله تقدیر په دوه لیشي ها البته د شوم د بخیل سړي جیب نه پیسې وباسي نو جایز ده چې څوک یې کوي خو د الله تقدیر به بدلیږي نه البته یو نظر هغه دی چې مثلا کور دې نه وجوړ کړه یا واده شو یا بل سوشو او تا دا اللہ پر نم بارک خیراتو کو یا سمال دو کر دا اللہ پر نم خیر دا جائزو پخپلو مخرا او اگر نجر نور معلق یا پخپلو بندو خوری پر بچو بندو خوری پلار بندو خوری پر ماردار بندو خوری پر صرف غریبانان خوری او اگر دا اسی نظر چکر خیرات دا خپلو خوری پر بلو بندو خوری نجر عباد ناروا دے درین نجر اللہ جائز نجر عباد ناروا دے په دې باندې تحریمات الله په دې لږه کله کله یو شی حرامي ذاتن لکه سپی شو خنجیر شو دا مږي مږي دا ذاتن حرام دي کله کله د یو وصف خارج د وجې نه وصف خارج د وجې نه لکه میته مرداره حلاله د میخه غوا چیلی چرګه لیکن بغیر د ذبح نه هغه مړه شوه دا دې نه ویلي چې مړه شوه یا موټر ووله یا برنه وسته غوا مړه شوه یا کوي توکړه مړه شوه یا غوی وغیره نو دې کې دا حرمت راغی د وجې د یو وسف نه چې د دې نه دا سا وتلي بغیر د ذبح نه کله کله د تعظیم د یو فعل نه حرام شوی شی لکه مثلا تا احرام واچو
ایرام سره پدا باندې شو آرام شو خپل خزر راځي کړي ته مارواش آرام الا لوتا ده مخته کټ کول ته فر آرام شو ایرام د چولې ایرام باندې دا رنګه جمعه ته تلې د مستوی دی نه پدا باندې خبر خو جای دی خو چې مستوی دی اوس که خبر کې نه دی خرابې پدا آرام شي دی خبر راوخی څه شیر نشي خوړې په مسکې مزدې خرابې ختمېږي په نو دا هر ورځ په سره یو څه جوړاوې دی او فعل دی کله کله حرمت راځي دی یو زائد تعظیم دی وژنه لکه جماعت دی جماعت ته لاړې نو په جماعت کې خبرې کول ناروا دي او ضرورت لپاره جایز ده خدای ژبې جپونه شروع کړي او لکه څنګه مونږیان په جماعت کې ورته دا وکړو سیاست دی کو نصر دیر جبنه پری بانی شو اخو مولا خدا غلائی بیا میمان ہے کہ پسوئے کنو کو اللہ علیہ تو پی جماعت کے لاشی جائز دے دا کہا پی جماعت کے لاشی دین خبر باکے تو پی جماعت کے لاشی خبر گپ شکو یا دی مولا چکا جاتا کہ ان سبا اکول دی میاشت دی موقع دا طول ناروا خبر ہو دا اول دا حرام والی ہو دا غزا دی دی دا دی شنو دا رنگ بیت اللہ دا مکہ دا تو پا آئی کی خکار کرو ورام دی پای کې شی بول ما یو څه شی هم پکې جایز چې مار دی یا با دی منګت منګت ته وایي دا څه څه شی هم چې غلا هغه جایز او جل جایز به هیڅ شی غیر شو جره مار به دې شي شته کار به نشي کول دا د وجه دا د بوخیر دی د تعظیم د بوخیر دا به حرام شي نو نو ورته په دې باندې حرام پکې اوس موږ د شرک قسمونه بیانو د مشرکان په څیر د شرک په نوم بیان شو د شرک د یو څه شرک اعتقادي چې په لیدا شرک اعتقادي سره سره په کوم شي کې په دې سره فایو مثلا یو تعالی کې اوس مشرکین په قسم بیانوم مشرکین سره په قسم دي یو کوي مشرکین د لیدار صالحین هغه مشرکان چې هغه نه کان خلق الله سره شرکان کوي پیغمبران او دیا او غیره مشرکین د لیدار صالحین دوین دی مشرکین بالملائکہ چه ملائکی اللہ سر شرکان کری پسی پتنو کی اور غیر دی مشرکین بالجن چه جنات دی اللہ سر شرکان کری پسی پتنو کی اور دوین دی مشرکین بالکواکب استو لے گا اولیت صفات اور بھی پرانکے استو راو ہی نب داتی بشی چا پرانکے راو ہی داتی بشی اور دا مشرکین بالعبار صالحین پر دیلک بیان کم مشرکین دی شرک کو مانا کوشوئی کنا شرک قسمونه مو پیژندل مشرکین بل بار صالحین دا لوم دی بیانم دا د کوم وخت شروع شو دی د ادم بابا نوال دا تاریخ ځان ته دی کوي د ادم بابا نوال د نوح علیه السلام په روانه پر شرک نو شیطان ډیر کوشش کوي دیز چې دا خلق شرک نو بلا کی بلا کی خلق تو دی کی اله مو سناسه د شرک نه کو نور نه نه کو لکه حابیل قابیل یو حابیل قتل کو دا شو لیکن شرک نو شو د نوح علیہ السلام نمخ کے دا اگر بیسات بیسو سلک مخ کے یو پینجر نیکان قلب ود سواع یعوش یعوق و نصر ود سواع یعوش یعوق و نصر سورت نوح 29 پارک سورت نوح دے پا ایک آیت نمبر 23 کے ہوئی نوح علیہ السلام چا اللہ تکلا کارگزاری دیا رہی نوحی دا غی وقالو لا تظن آلہتکم پیلان و توی مجاتو یو خلقو و اقبلا اجتوان پرندگی ولا تظن ودو ولا سواء ولا روس و یو قوان نصر ارا پیزدک خاص کر رہا لکن دن سبا خودی شیخ بھی کنا و دا پیزدک پر جیو چرپ بھی شیخ عبدالقادر جیرائن لی ایلا دارنگی سیدی و جیوری آور والد عبیم لیلہ تیر بابا لیلا داشان مانجین جیوری دارنگی دا سو پر جیو چرپ بھی دا غیر پیزدک بابا گانو وصوا یو یو قونا تا دا دی آیات پا تفسیر کی امام بخاری رحمت اللہ علیہ وسلم کی کانو رجالا صالحین من قوم نوح علیہ السلام دا پینجو بابا گان وصوا یو یو قونا تا دا دا نوح علیہ السلام دا قوم نیکان خلقو ہوا پوشا ود دو دود دا بے دوستانا سوا دا سائن بے منڈی تڑے یو دون سو دا غوت نا بے بس یعوق دعا کنا دے آگ منتا کرو کل مطلب دا ہے ود بابا یوزا کی رشتہ کل غارے نیدر کئی دلنا ود بابا لور شکرانا ورکا تو گوڑ تا پڑا جنا پا پڑا پترازی یو
واجب شكرا الله ورقا دار وصوة يسوا لسا يعني يو كار بند نكي كي مقربة نكي بس سوي دار رسوا بابا دوار كم شكرا تنجر على سادة مقربة نكي ما مقدمة لم كي او دريما يوكو دعا كنا اكتا كاري توي دشمن دي غالب دي يوك بابا شكرا ورقا دار تكارو لو دشمن بي تباكي دا بابا جان ته دې ډېر وواله کړې او یعوس دا غوثه غوثه پر یاد پر یاد رس بابا له ورشه غوث الاعظم دا او ته ورته شو یو جار یو کړی یو ورته ماشا ارته دې ټیک کړي ادي به موږ مرشم په ته دا په سم مرشه دې او نصر دا رتاکت نکنه او نصر ولی کیلی شکری تا باستا یه مطلب داره کمجوره داغش سردان تیج که نو طاقت دوراشی نصر بابا ور سوا ویو یوق و نصر ده دی پو بارا که امام قردلی و فتر اللہ امدی کلی امام اغم دی که او خدسو در بخاری شد دا بدکا اس داخلی از سی کتاب دیکن اغای دا پیند بابا جان کل جای مرشو نو خلق خپور په دغه څه مثلا یو شهوار په تاسو نه خپوي دا نه ټول تاسو خپه دغه چې کاش موږ لیدل هغه نه مهرجه سره بخوا د خپل ضرورت ژوند دې من څه کوو به تاسو ولوت لکه نه شو قران لا نو باندې خپه یا را دې شو قران استاد او څنګه په ټول کاش هغه ژوند دې موږ هغه سره سوال سره بخوا دا د اوس هغه ما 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 نه ټول په کاش هغه ژوند دې سمه یو دیدار ولا کړی لازم نو شاید الله چې ومن دې سره سره بخوي و غیره دا خر غور په خبو د شیطان کو دې ته ګوري دې په دې دنیا کې لین ځای نه غلای کار کوي د دې غل خلق ته په بابا جان په خپه او کان علما و غا ویرا خو خو نه دې به شنو د دې په جوړ کما امام قرطبي امي کني بخاري لګي ابن كثير ذکر کوي دا غس دغه تفسیر راکې نو ویزاخ با دیو خوشی نیاو تا پا دیوال شکوی یو بیا دا گفل یو بیا دا خاتنا خوبیتانا تا یو کردی نو دقا خالی چی امام بخاری کی وی چی دقا خالی کی عبادت نای کردی بابا گانو صرف قتل با تا خوشحالی دل با تا لگر بابا پوکی پکور کلا گلی گولا کازما دی نیکر پوکی کازما دی پلار پوکی بو پات شوی دیدو اجا پوکی پکور کلا گول خبیلی دقا دا شرک سبب ہو دانی چوس بسو شرک کئی بودی که مخطا لگیره دیگا لیکی موز بکیم اکرشت لگیره نموز مکروه ده نو پوٹو کور که لگوان ناروا ذکر دیسی دا شر دا پارفانده کم شش سبب دیشتر دا اگر میری پا کارسی ده بلکه گورا سترا یا دیتا وی سترا یا لخت را دا دورا لخت یا شیر چه سر موز کرد جان پی مخطا دیگا اگر دا مخامخ دا پود دا مخامخ نوار یا دیپا لیا دیپ لگو نبود ریگه ولی چه مشابات رانشی یا چه اپزر کرانشی داری یا سترے پی اگر لخت داری کنی لارده نو اغای دا شد جو کر اغا خلق کو تکم سی باتت نو کرد کرد چه بی علم ختم کم شو نو بیا شیطان را اغای خلق دو کار سو بارو تولن کو امان بچاو کن ویساز مشران چی بل چاکو ویساز مشران چی بل چاکو ویساز مشران چی بل چاکو مگا بابا جان تا پر سجدو شروع شو دن ناتو لنیاز شروع شو را مدس چی شروع شو تا نو بیا اللہ پاک نوح علیہ السلام را اولی دو اور دک شرک اگر آدو کو سالی 900 سال ولکر ارسانا نوح علیہ قوم فالا بیتیم حد بطانتے اللہ 50 عاما فا خادم الطوفان ظالمون سوف انکبوت کے آیات تے چو دو ایک تیرہ داشتہ سے ان سالی 900 سال اگر دکر بیان کر دے وغی شپک کا سانسر مسلمان شوی سیر رات ہو کے دیل اگر برامون او دیل اگر خد لے رنگین دیل دیل نو حلی فاق پل خد مغی اگر نومان دی سالی 900 سال تکورا او یو زیر کنانا اغم نومان اغم دوب شو خد بیا اللہ پی توپان آلو تفصیل با انشاءاللہ او گوری بیا فضل وصورت عراب کنان نور صورتن صورتی بودو صورت شعراء ویرا کرا تفصیل نبیاشتے نبین دے شرک سے شروع شو دے غنی شروع شو دے دے اجنا دے مکی مشرکان دے لاب منات عوضا وغیر دے لین دیونی ہو دے لاب دے بارک امام بخاری بھی کری پہ تفسیر کے کان اللہ ترجل صالحا یا
صورت صحیح علی حاجن تو صورت نجم دا آیت نمبر 18 او نیس رہ رانے افرقتم اللہ تلعوزا ومنات السال سال اخرى علاکم ازدکر ورم سال تلکہ ازان قسمت نمجیدہ ایلی آیت دلہ آیت نمبر آتے یعنی کی کان اللہ تلعوزن صالحا لا تیو دائیو نیک سرے ہو انکرش دے مرشو نقل کو دائیو بود جو کا کم دا جو عبارو کرتا ہے ایل تکی ہو نقل جب اطلاع جاتا بے سی دی کو اگر مرسی بے اطلاع بے نتواف منکو ناغا بیا روس بیا نبی علیہ السلام چی مکہ فتح کرا دا ٹوڑ بیا مات شوی حوزان بیا نے کا خدا وا حوزان دکا زیر بن عبر ابن نفیل یا موحب کے طور زمانہ جاہلیت کے جو نبی علیہ السلام بیسات نشو اگر توحید بیانو پی شیروں کے ناغوی عرب بن یب عرب بن واحد بن عام عرف رب بن عدیم ایلات تقوط مطل امورو تردت اللہ تلعوزا جمعا کذالک اولو رجل رسیر فلا عوزا جو لم نتیہا بیا مانا سکو باسا فلا عوزا بود کے بداو بیا بتوان فلا بطر رمینا فلا عوزا جو لم نتیہا ندو عوزا بائی باردونی لاغی لدورو دا بودو دا بود بدلو نہیں ولا سنو بنی غنمی آجو ندو بنی غنم دا درگاو پیلے پارٹ کو ماں دا منات او دا بسو خدوا سوزنے کا دیکھ خیال لیکن اگر پیر بابا رہے من کو نیش دے رکھانا نی من کو جو پتہ لے کتاب اشتے ہے اے کتاب توحید نڈک دے یا سید علی علی رہے فتح اللہ کتابوں نے دی توحید نڈک دے یا شیخ عبدالقادر جی لہم فتح اللہ علی دیو بے ترین کتابوں نے دیو ہمتا پر جا مشرکان ہوں ام محیدین خانکو یا محیدین چشتی لے میں نیک سارے پیر چھوڑے کتاب من نیک دلے یا بل دا شاشری نو دخلی خبر دی سو گوئی بوری بے کو ولی بوری بے اللہ پہ پتا تھا کاری ولی دے دو خدا خبر کرا ہم دو پیغمبر دو صحابان لے ولی اشتے نو اگر ایتا چاہتا تور سے لئی کبرو گوری کنا ای کبرو چاہتا ہی کاخر پوک کبر کو ناروا رے کدا ولی چاہ رے دو پیغمبر سے کو رفے نو دا فو حدیث دیار سے حدیث پر دیب آنے لی چی کبرو پوشی اللہ رحمتو علی بانشی چې خبر دی له پوه کړه رحمت الله باندې دی خوشاله په دې چې خبر دی ولا پخې کدا هغه طاقت وي ولا تخبر دی ورته چې دی ورته چې دی مله خبر ما باندې باندې دا الله رحمت الله باندې ور باندې نو دا په ټول کبر او د دې په امر یو د نبی په برکت نه هر څه اي جسد القبر ويقال عليه ويبنى عليه نبی په منه کړه چې قبر ابو بکر جوشي او بنالی فا منا که چه قبر دی پوخ شی انالی فا منا که چه حالتا پور مجور کی نی لیکن دا کول کاتی کی پر بابا جانو که با کالو سی دی کی گی اباد بابا جان نخر پشا شا دی پشان مایداوری ویداد خپا کی گی ویدی دا خکاری ما چه خکاری دا اخباتلا تا دا اخپلا مخ طرف که دا کون او دا تاول نکی گا دا تا بو خپا شا شا دا تا ہوئی اونا بابا بری خپا کی گی دی تگوری نمخی تگوری اخبار ایو کو بافا مشرکا ظالم بچیا دوبار دا دا کل ترکیبی غلط ہے تحریمات العباد قسمی نبی نظور اللہ دا دا قسم مشرکین بل عباد صالحین سورت بقرہ کی تا سو گوئی ما چیو ہے اٹول خلق پتوحید بانو اگر دا گل گوات گوئی دیا مسیح پارا کانا نات امتا واحدا او خلق پر گئی پتوحید بانی دنیو حلی اسلام پوری دا آدم بابا دا کل توحید بانو نو غیر بیا اختلاف و توحید و فباس اللہ و نبیین رای رجل رای رجل با اللہ پیغمبران مبشر زیر و کنکی منون کتا پرد بیانا و مندر ایر و کنکی نمنون کتا پرد بیانا و اندر ما و کتابا رای رجل با اللہ ایتا کتابنا اندر متعدار یعنی متعدد ہے دانا چاہتا ہے رالے گل وہی ذرا کتابوں نے بالحق کے لئے دار حق چھے حق کا رسی دیکھ کون بے اناس دے پر چھے پیدا ہوتی بلین دے خلق ہوتی مختلف ہوتی پاس ایک چھے اختلاب بکو خلق باہ مختلف ہے اختلاب بنا دے باہ مختلف ہے اللہ لذینہ ہوتو مگر آگ کا سان چھے ورکشو ورطا دا اللہ کتاب پر داغنا جاتور بینات پر دا چھے رہو تو آزر دے لائے تو ابان ولی بے اختلاب کو در رہن بینا دیا ہوا ہے کہ یہ جملہ کے اختلاف بچا کو علماء بکو
کله به کو چې کله به سره راغی او ته یې ځان کو ولې به خلاف دغه دا درې خبرې په یو جمله کې وره وما اختلط الا الموت عالمان بکو من بعد ما جرمو اینا پا دن چه اغلی که واضح دو پتو ایگان چه تو ایگان دلی به خلاف شروع کرن دو بره مولی به خلاف کو بره نمام فاد اللہ لگی آمن و توجید بارکو اللہ کزانتا آمن چی ایمان ہو رضا اللہ پر رکی لما اگر ما تلیتا ایک طرفی چی خلاف بکو خلق بائی کے میرا حق کے لاکنا دیدنی پخبر کو اللہ عبی اللہ توفیق کرو چاہر جو غیر اللہ تراتے میں تو پتر بلار میرے وانے بیشک شروع شو دغه دیر انشاء الله رحمت الله له دا کتاب تفهیمات الهیه فلور جلد کې په دویم جلد کې سبا نور پیلو سره لیکي هغه لیکلي دي من ذهب الى بلده امیر انت کې نه وشه دلته راځه دلته راځه دلته راځه نور ترکه دا مشته را من ذهب الى بلده امیر سوچ چی اجویر شریف تلاب دلتا برای دا کلاو رکھا دلتا دلتا تنگیش دلتا دلتا راشا ازاد دلتا راشا اگو کلاو دا من زعبا الہ بلت اجویر سوچ چی اجویر شریف تلاب او الہ قبر تالار مزغود غازی دا انسان کو قبر سالار مزغود غازی دا سکو دی دا محمود غزنوی دا تریو سکو را رہو ادا شیل شولے لی اجوی حاجتنا دو جدی او ضرورتنا یطلبو حاس چی دقا ضرور دا اللہ نا غوری بابا سرا غوری اللہ نا خدای اقبائی تی بابا سرا شرخ کردی گی فقر آتا ما اسم دو گناہو کا داتی گنا اکبر میں قتل و زنا چی دا دا قتل زنا زیاد گنا رہے دا قتل زنا زیاد گنا شرک و شرکی کا نا دا شرک دا فتو گر بتا اتیام نا دا دو بانے دو بان لانو شاید اللہ را فتو جیار فچیت تر اجری کے پاس شرے او دیوان خوش چاہتا بیر آدم اصلا سل لیونیم سر کارلو سے جور شده ناوائی دد قتل دلان زیاد گناو کرو چی تبیر خیال لائی که بابا سا سوال خو کبری گی او دنم نا سر پاسا وہ سوا کالا مکی یو بل عالم دیر شیخ الاسلام امام امام ابن تیمی رحمت اللہ رہے دا کتاب دے نیر کتاب دا غدی سنزور پور کتاب دا غدی نیر دا بردہ سارے مبنیا کے تیر شده داغه کتاب دے پتا ہوگی سریو رومی جل کو ستاون نمبر تپا کیا لکھی پہ نیٹ کشتے شاملہ کلا کی رہو نشتے اگر کیا گلی کی من دون ان دعا افضل ان القبر میں مساجد جو سوی دا خیال رہا گئے چی قبر فقط دعا ختم لی گی جماعتا فقط کفر دے یقین کافر دے بیجماع المسلم پہ دو بانے تو ٹولی جماع رہا د مګر مسلمان دغه دکا کی نو کنه چې بابا تاسو سوال وکړ دی د ګورو د تور په یونس اته ورته را دکا کی نو کنه یو خدای خدای نه یو چې دا خدای هم دی او دا کې چې بابا تاسو سوال وکړ دی نو کو دی له بابا له زو چې بابا و زړه زمونږ دا لای اکیدو ويعبدون من دون الله عبادت کوي شکران دی الله نه ما دا چال آزو جن اقسام ور دپا کول شدینا ولان فرن فادر کول شدیتا و اقول و اوائی مشرکان ها اولائی شبعان اند اللہ ها اولائی دا حضرات دا لات بابا حضا بے شبعان اند اللہ دمان شبارسان دی اللہ تا خدا خدا من دو خدا خو خدا دے عجد خو اللہ غفی رکی دا دن شبارسی انجو ہوئی و ایمو خدا خدا اندو ہوئی موږ وویل چې هغه شپاره کې لږ جنګ ته دی د جنګ ته دی وکیل باندې نه دی د دې چې دا لا قیاس په جوجو کو ابا چا له دې وویل ته باندې دا رښتیا نه شي دا ته مليان خیر پیلاو ته خیر دی خلکو ته او هغه غیر ځان سره خبر دی ها اولای شپاونه د الله دا هغه دا بابا جان شپاره ځان دی الله په جواب ته ګوري الله جواب څنګه کوي الله وایي قل اتنبئون الله واتاز خبروي الله طاغماني لا لهم في سماتك فلا تنه يقول طاغمان فالبان كبيرون كبير يعني الله ما تبطى نشته ما خدا عنده ده ما شبارسان تا الله خبرش ده سان شبارسان دي سبحان پاك ده الله وعطالا مجرور عظيم چرد ده شرطيلي وطر شرق شرق ستا وين شرق دي ده وسيدي ده شرق وين وجاده وسيدي دي
دیشو د دې عبدالله امام راضي رحمۃ اللہ علیہ اغلی کړي ان موضوع از اسلام دي څوار یم بیا هم صلاحین دی موضوع کوم کې مشران لا د او ضمان ده د پیغمبران په شکرونو باندې جوړ کړو او دا خدای چې دې ته مونږ لیمن کړو عبادت کړو نو دې ځم سوال الله ته بیا وای و نذیر فی هذا الزمان ار مکین و شرکان د شرک نمونه د په دوانه کې نه ځو کال امام راځي ته کوم کیږي نه ځو کال مخ کې و نذیر فی هذا الزمان ار نمونه د مکه مشرکانو د شرک په دې دوانه کې اشتهار کثیر من الناس بتعظیم قبور الاقابر مشغول دل به دیر خلق و تعظیم قبرون در اولیاءو کی حالا اعتقاد انا پدیر عقیده چی دا اولیاء چی دی چی دی کل چی دی دی قبرون تعظیمو کی یکون لهم شبا بزن شبارس اللہ تکی اوز زمان نه سو کالا مکن چی دی نمانا کی اغلب سویر ہے ویا عبو حمد اللہ ندارنگی سورت عیسائیانو عیسائیانو عیسائی علیہ السلام تو اولیت صفات ورکڑو پورا سورتی آل عمران پاگی باندے گیا ادارنگی سورت نساء آیت نمبر 71 گوئی عیسائیانو بارکی لگا سورت نساء آیت نمبر 71 شبگوان صفارا یو سب یو یا وان سب وان یا لو کتاب و کتاب آرہ لا تعلی پی دینے کون کیا نا کیا زیادہ مگر پر دین پر کے دین کے زیادہ دین پر زیادہ تبا کی پر کمی بانے اثر پر دین پیچھل یا پیچھل یا گرات ہے پیچھل کی زمدے لا سر زان تاوان ہو کئی گرا کھئی شراب کی زنا کئی لیکن پر دین کے زیادہ جو دین ہو توائی دا بیا دا دین دورانی زیادہ مگر پر دین پر کے ولا تقول الا الله الحق اما قال با مگر مناسب دا اللہ ادم المسیح ابن مریم رسول اللہ یکن عیسی علیہ السلام دی مریم جی ہے رسول اللہ اللہ دے اللہ نبی کرے ابن اللہ دے رسول دے وکلمت حکم دا اللہ دے اللہ حکم پیدا دے تو سنگ اللہ دے القائل مریم ورزل دا حکم مریم تا وروح منو اروح دے دا طرف دا اللہ نا من دا جزیت دے جو اللہ جزیت دے دا اللہ طرف ندے فامی بلا نمارو فا اللہ بان یو اللہ مشکل خجاد داتا ومانی ورسول اللہ فا مران دا اللہ بانی ولا تقوی سلاسا ابو واچی آلی حدوان سلاسا موچ آلی حدوانی دا فا موچ آلی حدوانی ولا تقوی سلاسا موچ آلی حدوانی انتہو منی شیخ خیر اللہ کم شیب غرص آزا فارا انما اللہ الہ واحد انما اللہ الہ اللہ واحد ومیلی دغه الہ د الله الله فرض غوړي یقینا الله چې هغه د جتوایو کیو په دې تفصیل کوي ان شاء الله چې الہ څه دی سبحان پاک دی الله دې جنا نازونه نابانا چې پاک دی الله دې نا چې شی دې پر نه ایو دغه ما په تو ماتو ما په هر خار دی الله دې اس یو سا اسمانو دې اس په مکه ټول دی الله دې د وځو نه به کوم ځان ته ده کفا بالله وکیلا او کافر خاص الله دې موارم دارنگی سورة مادہ آیت نمبر 17 گوری دیسا دیسا محجیزی گوری لکر کفرین قالین اللہ والمسیح مریم اگر کافران دیا کلان چیئے بیشک اللہ قد عیسیٰ علیہ السلام دیو مرم اللہ فتحنو ہے دیو خدا آگئی دو خدا سی پتونے والے پتونے جا آگئی اللہ تعلیم دیو تو خدا ہوئے لیکن تو مشکل پشاہ داتا ہو خدا داتا ہوئے کنا کل جواب تا گورا کل پا میں ملے کنے اللہ چیئے حسول ہوا ہے سولی چو اکبار رجی برکت اللہ نا دیسی شی ان ارادہ قرادہ کیا اللہ یہاں ایو لکل مسیح ابن مرم امہ کالاکی اللہ
مسیح علیہ السلام یہ مرم امور دال او دې دې کې پیټو څو بچکول شي چې مار پر علی الله دې ځان نشي به زو مرګه ابا الهي ابا مشکور حسین ولله امر سماوات الارض خاص على ذي تراد اسمان المكو وغت بمن ذي كذي يخلق ما شاء كلا كلا تقضي كل مخلوق دي والله على كل شيء قدير والله على فريق ما نقول فارا أنا وفتحت لك فريق سويت كي بيزا ويا ده رسول لنا خبر في كي رسول ما زي ده خبرك فكما فكرة كنت على غنيه عبدون دید امن اللہ نے سری سو بد اخبت خبرہ لیکن قرآن رہا جمعی مل مسیح ابن مریم نبی عیسیٰ الزام دید مریم ابن مریم ابن اللہ نے رکھا اللہ رسول مگر رسول اللہ خدا ہے نا رب قد خل من قبل رسول یقین پیرشی مکہ جان پیرا بارا آنا نکبی ابن اللہ نے بیعوی ابن اللہ کا کھانا او موسیٰ دیخا عمور دو رشتیاں چی موری دیو سلوی اگا اللہ ہی جا کانا کلا انتام وہ جو اللہ کھڑے ہوئے ہوئے چھوڑے ہوئے ہیں نہیں پورا نسی جڑی گی بوز جڑی گی تو ساتھ عیسیٰ میں خود بھرتے گا ہے اون جو کیا کہتا ہے بھائیلہ ان لہم الآیات اگو رہا ہے سانجی جانا ہم نے دیم شرکان پایا آیاتنا دتوئی سو ماندر بیا اگر آنا بھائی کم تا توارو دشو سو رب بدا بدکار کئی دا سور بھی برے لگ دا کورا سو رہا شر پسی وما في دغل سنة تاسبي دوتو تعرابو قرار نور سرقسو چران نور سرقسو چران نور وصف شیطان بگدن نشو سوق دخواه هورا هورا إِنَّ الَّذِينَ تَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ یکن آتا تھا تاثر مات کو لگا لار عباد بوتا اسنام نے عباد بابت جب بان دیان دی بان دیان دی امسال روح ساد بشان دی ملاتے تھا جب بوتے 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 نبوت پس خود بوت نے کھیلی سارا تو بوتے عباد بان دیان دی امسال روح ساد بشان پر روح درامات کئی دی لازا رامات کے فرد یا سجدورا کو قبول تیاری کس تاس ہو ان کو دو چاری کے کئی اس تیوی پس بارا مارشی علم ارجویم شونا بیہا آدھئی خطیبی چطل کے پر بخبو بابا خطیبی خمار پر ختمی شوی کتو آئی ششتے تو قبر بخبر تلے بابا کتو مری کنا ما دو جو پاسمان مرلے چھو ما سبودہ دا سنی بابا دا نمانی دا مورا ناخلی بابا وی خلو دا سبودہ ہوئی اب بابا بری چت کرے رہے ہوئے دے لیے خوشحال ہے پڑی جانے خوکپی نہیں کہا مرد سر خوکپی خاتمی شوئے ام لہم اے دیوں تیوینا لیا یا دی لاتے ہیں چنیل کئی بائے مرد سر اللہ ختمی کو تا ششتے لاتنی ششتے کار کئی اللہ زان لام بورو یعنی یہ معشوم دے اللہ سکال معشوم مورو بیالی شدہ مجھے مورو پیدای مورو ارس لی دی لاتنی پیوے لی لیکن اس شرمین اللہ سو اب یاد اس پیتو کالو یاو کالو بلا یاد سالویس بانوس کالو زوان دیر شکارو اگر مرشی بلتی جامعی بات ہے بلی رام بھائی نکا دل آسون اوے نکا دل آم بولے ہو کھانا انا ہوں یہ دیو تشو یبسو لیا یا دل آسون دی چی نور پر کاری گا لاتی ختم دا تو استفام ننکار رے ام راولم آن یہ سورا دی آیا دل استرگی چی نیدل پر کاری استرگشتے استرگی ختم شی مرسا ام راولم آزان یا کونہ دی آیا یا دی غوغونا دیئے سمعونا بچے اور ادھر کے کاغبانے ای مری ہوئی اور امان نبی خدا اسمائے کرے سما دا دیئے کہ نبی سما دا اور استفام سے نبی کرے چاہے استفام سے رہا چاہے نبیوشی دا دیر تاکینی یہ نا ہو رہی حق تو آچے اور یہ رہا سی نقلی ہو شرکاکوں وارا مات کئی سزاران ساس ہو سو مکی دونی بیادمہ تدبیر کر رہا مار گئا فلا تنظرون ان مال مولا مرا کوئی زباس ما کرا مرد کما پہ مرد کھل جانا لائے شروع نہ آلے گو رہی چودوان فہرہ آیت نمبر 20-21 والذین دعونا من دون اللہ آگا تن شرامت کئی مشرکان دیل اللہ نا لا حلقون شاہ نشی پیدا کل اس شو شئے وہم یغلقون ہم یہی ہم
نوی اولیاء دی غورو ترجمه دا انسانان پا را دی یخلق نوی لا اغلقو نشا دیچی پیدا کلیش و هم یخلقو ادیلی پیدا کلیشی دیچی پی مخلوقی ابا جتروائی امواتون مردی مرک را ارزان بچ کرده مرد پس مر شوره یا پا توپک لگه را مر شوره یا پا توره بانه یا پا چاره یا پا مرد دیچی زان نشی بچ کرده بچ کی غیر احیان وی قبر که جنانا بای تاکیم با ندی جواندی پا قبر که مردی قبر کلم جواندی که پا قامت که کلم با پاتی نو ما جوان بیتا پاتا نیشتا ایا نواتون چی کلم پا کوری سا قامت پا قبرونا زان پا دوغنی شدان سا خبر یا با اللہ باندا دا سنمونه در سورت فاتر بے پیم دستم آگا جوان دی مشرکین دل بالملائکه یعنی اغا مشرکان چې ملائکه شریک کړی د الله سره په صفاتو کې د الله صفات یې لري نو قران کریم د دې ملائکو ایجو صادره ځای په ځای باندې لکه سورت انبیاء دمر 26 وګورئ نو ملائکو عجیب ثابت دی چې عجیب دی را مشکوک شاد عطا خو نه خپل عجیب دی الله ته د الله د حکم نه خارج حکیلې نشي نو سبا جته وایي اسو مشکوک شاش وقال اتخذ الرحمن ولدا وجد ان يلد ربان باشا نائبا ده فرق الله نائبان دي سبحان ده اولياء ده الله نائبان سبحان پال ده الله نائبان دي جمع بل عباد مكرمون بل بندگان دي بتان دي مكرم عزت من شير في عبارت ده الله كي لا يكون بالقول نشي مكي كي ده الله نفوكم كي كي الله يجي نور كي ده الله كي الله يمعي بل بل ببش كي الله بنمال ربس اللي مالدار كي لا تقونا بالقول نشي مخي قرر الله نفوكم كده اولياء لا فرسته وهم بأمري يا عملون ادا اولياء ادا فرسته وكم ده الله بان عمل كون كبين يا لما بين ايديه وجا الله فرع اغما شي مخي بينه افاج رهضي ندي ولا اشفعون اشفاد نشي كل ده اولياء ادا فرسته الا لما يلتضع وقر اغل سر بفا چا دفع ركول شي چا الله تخش على شلي وهم من خسر ومشفقون او دا اولیاء دا فرق دی دیر دا اللہ نیوی دن کری وما یقل من هم اینی الہم من دونی او چاچے دی اولیاء ہونا دا جت راما دیر اللہ نا بازار کنجی جان دا کس کے جانم تا سزا بر جانا تا چو ولی ایلی چی بارا بات کن مدر تا خوط جہنمی کے قدار کنجی اقبالی دا را سزا کم زارم آمالا دا را سزا کم زارم آمالا دارنی سرخ نحل گلے آت نمبر انچاس بار نمبر 14 د پرستوی دی ولله یحیی من فی السماوات ما فی السماوات ما فی الارض سجدوا بالخوف سجدوا کبیا ولله یحیی اخاف الا تعالی الارض عاصی جسمانو کی فرشتي وغیرہ وما في الأراضي جبل مكي من دابر الجاندار والملائكة والملائكة هما وهم لا يستجيبون أو بي جان غد نجل جال الله بند جان يا خافون ربهم يريد دخل ربنا من فوق الجفاف غالب دي لفاق ان غالب دي وابعلون كي دي أغل دي توكم كول الشي دي خدا الله ركما خوابي خاني شكي دي دارن لي سو صافات وقروا تيك صافانا تنبیع آیتون مرن وصا فاتی صفا شاید دی سب تبو کی پر خود پسب تبو کا میں خود سب پسب اللہ تخبستا ہوگا بھی میں اجازہ تواس سمجھو پر دا جراتا جن پس شاید دی رتن اور کوئی کیے کافران تو پڑھ کرو تو آدھا وقت مرک کے یا پا قیامت کے فتح لیا تو دیکھا ہوں پس جتون کی دی حکم دا اللہ را پا قیامران تھا آپ پس شایدی کہ انہا لاکم لا واحد یکنہ جت راستہ تو جاتا ہوا دیکھ کیا ہوں بس
دا پریش ایدی پرستو دا ایجز پریش ثبوت دے چی ایجو توا یکی آرے بل سوگنیشتا این ایلاکم لا واحد بیشک ایجو توا ساتو ایجو توا بے یکی آو دارا جیسو سبا دمر چاریس کیمو راضی بایسو امپارا برستو عزیزی ویما شروع جمعیان یا کوچی پورتا بکی دیل اللہ تولو ثم یقول لیل ملائکت بیابول اللہ برستو اہا اولائی اکو کامیابو آدا کثم ستاسو بالد کل بتاسو تولو قالو سبحانک ابو برستو پاکیت تارا اللہ انت وجینا من دونم تب ہم بھی مددگار بھی دینا لن مددگار خطر ہم بھی سنجی شاہ اللہ ہم اجت خطا پورا کر رہے ہم بھی سنجی رہی ہے بل کامیاب جینا جینا بل پھر ایک چیپات بھی ایک وڈی جینا آتے دیکھ ہوئے نا بانے کہ ہم بھی ایک ایک وقت ہوئے لینے لی جینا تھی دیکھ ہوئے نا کو مدھم لو عبادت میں جینا تھی پہنا کر شیطانا ہوں اکثر ہم بھی ان مہین اکثر بھینا پہ جینا بانے یقین کر ایمان راہم کی وہاں اور بل شیخ درم مشرکین بالجن درم قسم مشرکان ہوں چی جنات دا اللہ ترہ شرکوی پر سپرات ہوکے ابن کثیر وائی وکانا جن یفرقون من الانس جنات یودا بالانسانان میں ریدل دکا انسان اشرف من خلقات تے کما افرق الانس من او اشد لکه څنګه چې نن انسانان دی ویل د جنات پیریانه بس یې نه مونږ زیات لرل فکان انت اذا نزل واد هربت الجن کله چې انسان بل یو واده کوي ځنګل په جنات په تخته کې چې مارغان تختی انسانان لري نو په دوام دوام تختی لکه کله چې قران په خو به کې غلط شو او دا له دې سره تعلق ختم شو نو بیا جنات و ندی یلل شروع شو نو بیا وی بیا فاسابون بالحبل والجنون بیا بی شیطان کی ناصر لی وانی کور بیا تنگل بے اپا دو وانی بیا واقع دی بطوتا رحمت اللہ علی امن ذکر کم ان بطوتا یو سیاح دی تو تنجا پر اسپین کے علاقہ دی آغی تنجا روان شو پس پمیسر آگے پیچھ راتا ہے انہوں بطوتا سیاح دلے رحلہ دا کتاب دے اردو کن ترجمہ شتے پیچھ راتا ہے بطا دا یو عالم آبا تھے چھے کبھی سر تلا رہے گا نا نوالتا بطا تا فرانکین ملما تھا شاہدودین یا پر لابن دا بطا تا ملاو شنوالتا جماع سلام ہوگا یہاں او کبھی آتا ہے دوتا اللہ ہے اندوستان دا اندوستان کی بیا فرانکی جا کے یہ فرانکی علم لے آدم دے آگر دا آگر آتا با جماع سلام ہوگا یہاں کبھی آمین تو چین تلاری چین کی بیا فرانکی بیا کہ زمان مزگر ہے ادو سلام کی روی خواہ دیو جو انیس سر تلاو ما تپوس کو آدیو مشہور علم ہو دو سلام نے ما تپ موتا دو سلام ہو رسول جو اندو نا اسی آو یہ زمان سلام تو کو ملاو شن یا چی اندوستان تلاو ما دلتا کہ تپوس کو مہم دو روی علم ہو بیا دو سر بیا ما دلو کہ دو سلام ہو تو کہ جو اندو نا اسی آو یہ خواہ کہ بیا لیو زمان سلام ہو بیچی چین تلاو ما تو بچین کی اقدم اغوم ہے بیچی بس او والو سلام دما سلام دما ته وی تا څنګه ورځې ما ته وی چې موږ دو واو په بغداد یو شته چې موږ سبق ولو په خوا دا سيارو لیله په وحال کم کم نه ته انم په خپل کلی کې نکې دی قران په ټول مقدس علم قران کریم دی په خپل کلی کې دی پیسې ایو بلا پیسې لګي او دا دی دی راغلی دا شو نو خیر ابن بطوطه رحمۃ اللہ علیہ وای وإذا دي جزار عندمان دي دي كوريا مولدان علاقة كسراء داك الجزيري الولي الولي وإذا كي الجزيرو هي تلاهما نتائج طول خلق مسلمان آمو أنا ما تبوت غدا سنة تاب مسلمان شوي يا خالق إن دفت أديسة قادسة تبات لنا وإذا قادي الله ما قادسة درجة قادسة ما تقول لما ذا إسلام قد وعلى إجداء فديما صدائي كراغ ره دي خلاتم صدائي علم بكنا ابن بطوتا اذا فجوم زيان دننا سو شپک سو اکالا مخ کے یا پین سو اکالا مخ کے دارا دی مسلمان دی مائی دا سم چلو
ویجی دلتا دی عرب یو تاجر باتا احمد نیو شیخ احمد جو نو کوساو جانا خود علیکو او تاجر دلتا دی قرآن و دو سر گف شپو ای سر بشپیم کولی اخو خلو ایزت بولکو ویدر چیزی راہ ہے ویدر جرل دوتا چوالی جاری ویجر رنگ دی ملکی یو رواج دی او د سوار رسمی شپچی نیس بمایا پیل رسمی چی خاص آخر رنگ نو پا در اشپا با آنه بیا یو جنایی چی طور کسنست جنایی نو اگر بیا منگا ناری کو کالیو تا مواچو پا دولای کیوا او کینو او خکول کپلو واجرا اوار چی کینو دو پو پولیس وادا چی اونسیو کی رسیم پا چی سار منگ لازو نو اگر آسی زری زری پرده یا دوکی مردو کیو بیا خالک اگر دوکی راری ادار برکت تا پارا بیا نم یو جنایی او دوان باگر آنه لنن شپی بیایی نو منگا تا منگ پا دیو این دو تا مری گفر یو دو بگی نا نتو ملمه دا ملمه قدر بخوان خلق کن خان کافران و کردو دا ششته دا آدم بابا اولاد که ادنی حضران با اولاد که دا ششته یه ما چه ناوی نا خیر موی ماو تا ای یاوی جه ما چه ناوی ما تا سمی شوی لکنه تا سو غد بس ماو لگی خیر یه خبرنو خود ما مال جامعی را خود را کن یه ماو بجامعی واج ہو دا زان ایچ پلوس و راز را تا کین آتا با رولای که وی اون نال تا کین آلا دا اگر شیخ احمد دا قاضی او تو شیخ احمد دا خبر کړی وی ال دی ګلار ما دی باندې ځان چې پر کړ هغه غوړی نه وای باندې ما د کرسی یا د نور اتنو ولا دا نه لکه حساب کرا او صد قران وی چې نیمه شپه شو دی کې دا د بریف شت نه خطرناک راو دی سمندر دغه روان شو او دا میږي چې شل پوپ کړ خل راشن ته پشار ټوکی ته ولا کې بجلی ولا بجار ته بجلی ولا ټوکو چې کې پشاشي وی بیا راشی پاره چه را بیا پور نیش ماتا وی چه گوان تر سارا پوره وی واپس لاؤ وی واپس لاؤ وی چه پولیس سار را زخو نازوی تس کرن با مایزی را خودتا دور آتون وی دا تور جوانی مایزی بازی جوانده منو ما من پسو گونی شوه ده وی باچه لی خبر وی باچه لی شرای ولی وی باچه لی زبود ما تا تا تول بیسه نوی وی باز دا جناتی تا جاہلانی تا سپنی پوا امنگ مسلمانانی و من سر دیسو نشکوه من سر دا اللہ کلام طاقت دے دا اللہ ضرور من سر وی خط میاشتی رکا نکتا بلدل بانتا بچو من را تو ایمان را رو وی دپات شما ای بلدل بیاوی در شان چلو شو اشپی ویل تکین ورم ایما کر خدا کو دی تر سار چوو بی آخر اکی چی شیخ احمد دا جلیو را نپاک رخا وی لگا اوی دا اگر دا مسلمان شیو دن دار قربان ابن ابي صاحب رضي الله عنه دار صحابي لي اوي من في مدينه دي خبر شي بمكه كي وكثره الى شهر كي داس داس خبر كي نجما بلا ري تي ليش ورشو وي بو داسول بي يمين تي راضو بو اشكار بارا را تسرا كي يا ربا كي شمن كي ودا غد ورا لو تر دم مش بارا لا لو مش بارا لا ليش ني مش فشو فلا ما انت انت تطان ليل پنیو لارا نو جا عزی ایبن نو یو شر مخراره نو اگر یو دغه اچت که یو ارغو می یو گره یا گره اچت که نو پا واسا بس اگر دغه چو اگر او وارا اگر توب که اچه که یا سرحان اگر توب که چی آن را آزی وادی جارا که اید دی کن دی ابادون کیا ستا گواندی تا نقصان رسیده نو واس که نو فنا دا مودان اللہ نرامو یا اوازو چا پا اوازو چا منگو نگی گا ایا سرحان ارسل ہون اے سرحان سرحان دی شر مردوی من دے عربا کی دیو اوشی بلا نمونی نو یا سرحان ارسل ہون او شر مخدا بچے پر در گڑی گا یا اگر بچے را گے نو پالو انہ زخم نسو دی ما دماری اطلاع دیش پونکی تاوی دی رائی کا چی داسو گو تا چا ویچ منگا دیکاندہ کی یو نمون میاش پا میاش باندھے دو پنیم بانے چیلے علالو یا گر خودے دنی پادر کے لیے ہم شرم خاننا منگا چا خواہی بس پا ہوتی ہے شوا منگا را دو کہ مدینی طرح مکمکی طرح نبی اسلام صلی اللہ ملاقات نبی اسلام تو زمان پلار خبر اکرام یا شاید نبی اسلام وہ خاندہ دا چی دا شرم خنو دا شیطان ازان نے یو شرم جو گا بل ازانا اگر پیر جو دا جو کس دا کام دی مشر جو کام ادا سو پار دا خلق کی دی خراب ہو دے پری طریقہ بانے دا خلق کی دی خرابی گی لیک صورت ہے انام ہو گلتا سو دا بیانو جنات ہو کم
نام بولتا سو آدم رکھا اٹھائی سا جنا پکوا طریقے میں ہمیں کار کہی ادے جو استان سو دی اسا کار پہ کہی جنا اتم پارا 128 یوم یحشرهم جميعا یا کو چ پورتا دی دی لا ٹوڑی او الا یا ما شرجن نی او ٹرگی دی جنا تو تب تک تو نہ اس یگان زیاد کو تا گمران دی انسان ان تا ودی خلق گمران کرو وقال اليوم الانس هو دوستان دی جناتو دی پیران دی انسان انا غ پیران ما کرے گئی انا کر فیک کول والا من تر والا تاوجن والا دچ خلق در تاوجن کے دی محبت اور تباہ او ربنا استم تا بعض و بعض ایرا وزن جا پیدا غصر بعض و بعض سرا من دینا پیدا غصر زم نمو پیسی گا خبی زم پیلے بچم کوا خلا ادھے من پیدا غصر زم دی مشن داچ خلق مرا کی دین من تر پیدا غصر پیچو آزم من دیتا پیدا غصر دری دل زیادی دا وبلغنا اجلنا اجلنا الذي اجلتنا ارسل مغا نيتي دنا ده تا مقر كن لا هو يلا ان ارواحكم او تزاري خالدين بها من شباب بيتي الا ما شاء الله مگر اجي ولي الله ان ربكم حكيم عليم يبقى لاستا باك ما ذا بقول ده بسر جنو بيتا سو پوشي بي پلي طريقه باني جنات كار كاين دا ناكار فلان دا بي جنتان دي شيطانانو قرآن دی جامع باسی ہاں خود قرآن دھوکے نہیں کہا تو کہ شیطانان جاتا قرآن فرمی تھی میں کارا مولا بے شیطانان مل گرے میں کارا پھر ایو جا پر جریان دی جانا بھائی لیکن اگر وہ تعلیم نہ ہو کنا شیخ القرآن یہ یو گلے کراچا تترو منو التا سک دگو یو علاقہ نگوی چرانی شکرے اکرال خبر نہیں مادی ویزا دردو ما یو اکرال مرگو دی یما ته زه مزه ما زم به و چې لا مونه خلق راځو ما یما ته زال قرار ما خپل وعده پوره کړه او ما خو یو تاسو سره سالو نه وما خو دوی خلق باندې خلق خپکیږي دا وینا نه متبالوه یما نه را زم دوی خپکیږي نه مونږ یما ته حل وي و چې حل مې وي ټول خلق وما ملګري شو یما دې دا خلق ته دا چل کوي پیلان او ملیان اگه کل قرآن تپری ایما رای دیتا فدا تاس بجهارت که پیلی جر مانا خس ورگی کی خد علم بیزده کی عزتون علم خراب کی مال دن و آخ دیه کی علم تباہ کی صورت جن پورا صورت دفع جنات ہو قلو خیلی یا و آلوحی شیرماتا نو شان داری استوانا فرمی جن وکی خلوم یو دل جنات قرآن تمیر انا تمینا قرآن عجبا یکم وار قرآن عجیبا کی تعجیبا تلوی او دلوی ناشنا خبر کئی ناشنا کتاب دے دکتا مطلب خطلشی ہوا پی ایران کے بود کدے آتش کدے پی اندوستان کے بود کدے عیسیانو تے انہا عیسیٰ علیہ السلام تے الہ ہوئے یہودیانو حضرت علیہ السلام تے الہ ہوئے پر دنیا کے دورید دلہ خطر شو نمونا او دلوی ناشنا خبر کئی یا دیلا روکتے لارکی قرآن فتحب اصلاح جور راولی ہے وی طور دی زنو دی رو جور آولی دو خدای او دو بنده ماس کی جور او دو بنده ماس کی جور پیدا کئی فا اما نابی من ایمان را پر ایم جنات وی والا نشتر ایم ربی ناحرا پھر جی نیسا دار کرو دخ پر رفتر ایس سو کو ماں ایس سو سی پاس کے وانو تعالی جب ربی نا یو شان دارے دیر چد دے از مد رب زمان مد تخل ساگتا نا نیدی بی بی والا والا نو نائل وانو او پخپل ملا بارس کی بنا کار ملا وانو شاندار کانے کورو وچ ویل با سفینا بیوکوب زن بیوکوب ملا تا بیوکوب پہلے ویل بے اللہ شتا پالا وان زیادی خبر دانا ایبان دانا دویلی اگر ملا تا بیوکوب پتا ستا ویلی ہوتا بیوکوب پس مسکی ہے چی شیر خورے بیوکوب ملا رہے جنیت کے انو انیت دو بیوکوب ملا فمس خوبا دوشی وانو شاندار کانا وو یکو چی ویلہ زمانگا بیوکوب ملا اللہ شتا فالا واندر ہوگا وانا زونا یک رنگا منگا یقینو چا اللہ انتا قول الانسو یر جو ابن و انسان و جن جن فالا واندر لیکن ابھی فالا در ہوگی شوالے ابھی دو خدا نریگی لیکن دو اولا اگر تو شوئی یا پیر دے بے عرص ہوئی دے جو دو بیتی مولا تو توری یا بدا خدا نریگی ابھی یریگی لیکن جو خرا بھی خود اللہ نریگی کو شرابین دا اللہ نریگی چر رہتو بہو باسی کرن لیکن دا غبل دا وقت تو رہتو شوئی آکر تکیگی ظالمون
ما ظننا أما غمان كو يقين كو يجي بنو إنسان أو جنة تالا واندرو ونو كان رجال من الإنس ونو كان رجال من الإنس أيقين هو سو سريد إنسان آنو يهو جنة رجال من الجنة چپنا بے اوٹا پسارو بے جناتو چپنا رکا ملا یا آمی واہی وادی یا رکا فضال اللہ کا جو زیاد کردی جناتو دی انسانانو لگے راکن راکن گمراہی یا زادی کی ونیر دی انسانان تو جو زیاد کردی انسانانو ہن دی جنات راکن سرکشی ورنو زنو یقین دی گمان کو کماز كما ظننتم لك في جدار دمان كي قال لي أباس الله أحدا جيبك بورتبنك الله يقول لي كذا خراب قيام مبارك وأنا لمسنا سما أبي جل من مسك أسمان لنا وجدنا مليئة حرسا شديدة نمون دمان دي أسمان دكشي تو قلاران سخت وشوان أو شغلي وأنا كنا يخلون من جنة قدر منها كي ناسوب الدين هم الطائبة يسامي وجاءوا لغوك سار نباني فرقتوا لغناشي وخبركم وتيتك كولا فما يسمي الآن وقت يسوكم ويجب أن يشي آبان رسلا نقول نزالا شغلة تيارا وأنا لا أدري أمنتو من نبولي أشار أريد من أنفلار هذا الشر إرادة قيدا الله إرادة شيرا فأجاج بالمكبان الشر مجهولا فأيلا لغذبكم لك الله شر هو الله راولي والله فاذا ادب وكها امر ربنا مراشدا يا ربك فاذا رب الاسلام قولا الاسلام فارا بيش بفارا شيخ امدر اغير معروف لو سمجه لك يا رب ربو دا ليو جيبا دور كتاب دي دو مشركين بالجن تريبا من ابراهام شتاب فوشوش او صلونا مشركين بالكواكب تستوري دا اللہ ترشیر کہ پلانکے سورہ تاریخ جنو قسمت داتی کہ پلانکی سورہ روخی کہ سورہ تاریخ پلانکے دا پلانکی زائچہ جو شوا دیکھ پلانکے سورہ خطر اندرہ دیرہ پیدا کی دا شو قرآن وی ویٹول نک یا سورہ تاریخی جی دیکھ یو عالم اغنی مانے سا ابن حیثم دا غالبان اگر چی سور راخی جی یو تکرہ سرے چی خپا قدم اخلی پر ای قدم کی اگر دور سو زرمی یار ہوئی اپر اگر یو تنکر پر زرگون بکتور راخی جی یو خود یو سور خود نہیں کرنا اگر سوری یہ نہیں بچے بل سوری کو پیو تنبا راخی جی کرنا او پیو تنکی یو الک دے دو لکان پیدا شو پیو تنکی دو رو دی یا دو ترو آمن دو پیو تنکی پیدا شو تو گوا نکو سطور سا اثر وی افکار رہا چھے دعا بیا نا یو بیا چھے افسر بلدگئی سپائی یو چھے خانی آغا بل چھے غریبی افکار رہا دعا خانا میں یا دعا غریبانا میں یا دعا افسر میں یا دعا سپائن میں تکو سطور اثر وی کنا دیگران اسلام قوم چھو اگئی دستور امان عبارت کو ادو بتانیم کو داولیائیم کو لیکن سورت امام اگئی تاثر آت نوت چیتر سورت امام پار نمبر ست پگو یا نمبر آتا وَذْقَارِ عِبْرَهُمَ الْعَبِينَ یاد کہتا چیز رحمہ ٹرام پلار پڑتا آدھر چی آدھر ہو اتا تغذر سامد آلہ آدھی سے تجسیر نیکان خلق آجی قرآن ان یاراکا بیشک دنی نواتا وقوم کستا کون فی دلال نوی وقار گمراہ تک گمراہ ساکون گمراہ دے یا گمراہ تل گمراہ نا ہے وی دا بیدی کی سارا سا بابا کروا تو سوار حضور پیغمبران نکو پلار کروا رہا ابراہیم علیہ السلام مشرک تا مشرک ور بیلیتی بیلیتی ور دا گناہ نگئی بلکہ لازم چوئی ہوئی تھا این یرا کرو بیشک ازوین ورطا استاقوں پی زلال ندو وقار گمرائے کے وقدار کمی روی برایما مرکو تا سماتو آر کاپ مانا کاپ تعلیلیت پر آدی وجنہ چلو پلار رو مقابلہ کرو نوری کو در مندر رونا کام تا بادشاہی دا اسمان ازمکون سلطانہ دا اسمان ازمکون لیکونا دا
دیوار چشی دے زیاد یقین دے کون کون چے زیاد یقین پتو اندرا سی فلما جن علی لیل ارکت تیارو شا پدوانی شپا را آکا و کبانا ویلی اسطور قال حاضر ربی وی دا رب دے دا پائی بانی الزام پی کئی آہ دا رب دے دا دا رب دے آکی ریسی علی علی لکا فلما فلا ارکت چی پریاد اسطور قال لا حب لا حب الآخرین من نکون پریوتون کو سران چی پناہ ترازی دوار ترازی اگر اپنی شکرے اگر یہ تروانی شکرے لدی اجنا مولا رو بھئی اندری و عدی مرو تو بے دلی اندی اندری و عدی مرو تو بے دلی لا حب الآخرین گو چو خلیل دو دین پر اکان دا کہ بے دلی خبر مکو چی مشکل شادی داتا دی راسی لا حب الآخرین گو چو خلیل سن چی خلیل ابراہیم خلیل رحمان بولی ہو چی لا حب العافی چی پناہ گئے گا جو توانی شکلے چی مر پر آگرے گا جو توانی شکلے زان مر رہے چی بچنے بچکر بیا گرا تھا پالا مارا القمر باجران ہر کل چی لگا سپورنبان بالغان پر کے علم کی دلیل کی قال یہ حضار ربی دار رب دے نما دار دے دار کسا رب دے زان دا کئی او وہی غیتا پالا ما پالا ہر کل چی پرورد سپورنبان قالوا يا لعلم يا ابي ربي كتر توفيق را كتر توفيق را نتي ما ترب ما بدي ما تري توي لا كنا خام قاشم بدن القول الغالي بكم بورا جنب بان بورا ما توي فلما را الشمس ارجعتي النور بعد غتم زري منك قال هذا ربي ده ربي وما هذا هو ارك داغنت كديش ديه فلما فلت ارجعتي بروت النور قال يا قومي او قومي اني بريم ما تشركون ذا بيضان ده انتا شرك وي او تو قلت مشرکان و دا مشرکان دا ساتو بابا او خواه دا تکلیر کر خبری کونه اني وجه توجیه للذی ما غاعت اغنا غاق پر آغا ذاتا فتح سما دوار چی فیدا کری از مانوز مکی حنیبا پدا سار کی حضرت کم کو اس شرک ما بیان کر گردو ہی وما انا من المشرکین انی مدر مشرکان وحاج او قدر تو بیا ہو مشرکی پر دیم دل مشرکا او تا گو رب بابا تلی تو اگر مدلوک مشرک چاہتا نواما تو دارا نسین ہے کتو اگر نسین تا باتا لے تو خواب ایسا گاڑوار شوئی در کسا وحاج او کونسو تلی بیان بابا نسی سچا اب دا مسئلی کلیر کر کئی اگر جا خواری خواہ کر دار بیان بابا جینا دو کی نشتا ہے وحاج او قومو اجگاو کنو رب قوم دو ادا تو غلی بابا جانا تا غلط ہے قال او تخوی او تاوی مو بدی کی جانا بابا جانا گولا او سا بابا تا ہے قال او تحاج جیونی فلا او یہ گرا بسا آج جگرہ کوئی ماتا پبارہ دا اللہ کے اس خواہ ماہ یو اللہ رسکے وقد آدانا حالا چمالا اللہ توفیق را کرے لے ولا خواب ماشی شروع دیم بھی ازنا بھی علیم دارنا چتا شدہ جو رید اللہ سا اللہ ما شاء اللہ ربی شاہ مگر کوئی والی اللہ رب دمان چی اس سے کار دکھا رب درین رہا مجھے کارنے دائی اللہ انشاءاللہ علی وی کہ یہ دیشی کو سبا چاہتا ہے اگر دیگر ماں اللہ سے مات شہ جاسے نقصان رہا ہے زیر میں لیکن اگر بابا تھا کرو کہ نا نا دا مال اللہ کی دستا بابا نشکو لی وہ چاہ ربی کل شہنے لما پر آہ دیرہ دو مارے شید پیت بار رو لما دار شید اللہ پہلے کرے افلا تذکر اے والی پن ناخری تاظم وکیف آخاب ہو اصلا نہیں بہت یہ لگے ماں ما دا چاہشتا رو تا شرکان گرو تلورم دلبانو مشرکانو ولا تخافون اطانی رو انکو تاسی اشرک بلا زدان یو قید اللہ کا پروبوک پر پیزن در مشتکان ما لم نظیم یا لیکن سلطانا آغت و چمیر را جو تاریبانی پتال ماسد بھی اللہ کم دوی دی دا قائد و مطلب ہو دا قرآن دا اللہ کی کتاب نخی کرنا کم دا اللہ لی نو فائر فریقی نی نو کم آوازا دو ڈالنا دان تا ڈالا وی دلا کرے وی ومنگی واریو پلار زیو دو خطا کو تھا غل را دے اگر تینا کام برسین چا رکھا ہوئے ہیں سار رو رپورٹو کو پلار زیلا تو تانیدار بھوئی ما بابا ایواری و غلان را لے ملنے پر غلان یو تے غلان لے او دے جو ایواری ہو بابا ریو دے ادان تا دل ہوئی پر قوم و خالد دے زمان دے لکستا ہو ایو طریقے میں نمر سر ادان تا دل ہوئی بھائی زلو دمان دل ہے حضرت پیغمبران پڑا لکھے ماں ایو طریقے میں کم اور كما دودورنا حق بالامن كما دودورنا حق بالامن لا يفهم من بان كنت تعلم كي يريد تقولون كي
بیا خپل ای الذين اكرن امنوا ایمان لما ثلاث ولا جتوار ولم يلقوا ایمان بهم اني دغه برکت په ایمان په شیر سره دا کله له هم الان دغه امن او مهتدون او غیر په ثمرارو دا دا ابراهيم اسلام پلار کوم اگر یہ دکتان یا کوئی لکاول کی اروانہ دکھو چاہتا تو زامن آلیہ دکتان منیلی کم بختان اولا میں بیا دستور او دسپنگمائی او دنوار دا گیا دکھو نبراہیم بابا دارنگی صورت نحل گرتا صورت انام ستامی نمبر گوئی انام ستامی مشرقين بالجن ستان وهو الذي جعلكم نجوما أدا لا أدا جرزا دستوري لتعتدوا بها لفرسلار الموئي بلغاني في ظلمات البر والبحر فتروا زجلون دوكي قد فتلوا آب القوم يعلمون سب دا کار گئی تالا عجب نیچی برو کولے تا پیلارا مندے چھے سور تبا گور فائدان مخ قطب نوانا ان سور کو بخال کو قطر اروان دن شاید قرآن میں عجب دیشت دو میں در ابو جیس کے دنو کپتان فرخواہ کینا تو نشپاوا نماؤ آتا چھے تا نشپی درو دو خود تا تو نور تا گورا نرلا را خوی نشپی سم کل نماؤ تا یہ چی دو خدا قدرت پہ چا سور غد اور خارون نہیں کر رہے اس دریا پا غالبانے لکه لندن شو یا کراچی شو یا کلکتا داسې وی له پاسه ستوره ده موږ چې ټریننګ راکړي موږ په لاس ستوره دا ستوره چې بیا د کلکتا ده پاسه هغه به انګلند ده پاسه دغه کراچی ده پاسه هغه فرانکی ده پاسه نو موږ هغه ته ګورو ته روان شپې نو دې ده پاره دې نه ایتا لا دې پرو کوي اته کار کوي دا رنګ صورت نه له ګور دور شولا پرنه بچونه مشرکین بالکواکب دستور عجیبی والکافر الرواسیہ تین دو سمایت دو اگر کی خودی بھی اللہ پر ناکل غٹ غٹ غلام تمیرہ بکم جیجار خودائی پر تعبان ہے وان آرانا او نیرونا وصدران اولاری و اللہ کن تاتلون خامقال آرانا وعلامات امیر علامیری دی اللہ رب قدرتا وبين نجوم يعتدون أبسطور بان دي لارموني سطور بات دا غلوي يوجو كارنو دو نتو إن شاء الله رب موسى دارنگي سورة النجم بوري پيلا آياتا لقوه فار نمبر ستائيس سورة طور پسير ورنجم راوا شاید دستور کلی کی پریوی ای پریوی ناجی تروی ماد والا صاحبکون ندخل خطا شوی ملل ساتو دا مقصد نا ولا غوان ندے کل روان زوال آگا پر چی مقصد نا مقصد دی پر دی پر روانی آگوان دی پر چی مقصد دی پر اپو و دے گا سیرا شدا خل گوگوزی انسان پیغمبر چی کمان نیو روان دے خل مقصد تا وما انتران الحوا او دے خبر نکی دے خواہشاتو نا إنو إلا وحيها نجرا به بيان ده مگر واحد ده جدا قولة كي آد نمبر انسا تبقى رو بيس آيات كي بيس رو تكي آد نمبر انسا يو كان شبيتا کله موږ د نړۍ راغستې نو په کومه مسله څنګه راغلی و انه رب شرا اذن الله قال مالک دې دستور شرا زګاری مله مکه مشرکان دستور شرا چې کوم هغه مده یا چې تواب کو په ځای دغه دې ما ته ټول پرو کړی اندارنګ سو پیارا په نمبر 4 وګورئ فهو كنوز سورة عرام يستور عجيب يعني يستور عجيب طواهن يجيب دي الله
ربكم الذي خلق السماوات والارض بشكر استاذ الله غداته كبير اكرس وانا مكرتي ستة ايام بشبك ولا مهوكي ثم صلى على العرش جاو الى قرية بطلع عرش باني يفشل لل پتائش پا پروز باني یا پتائی پشپی بانو دعا ماني يبلغو حسيدا تلقی دارو دیش پیلا پتلوار باني والشمس والنور اسبن ماني جون ستول مساخرات دبی تابدار بی اللہ پکم دا اللہ شتابی الہی اجت روی اللہ علا الخاق خبردار بی اللہ لگی پیدا کل والعمر بی اللہ لگی اختیار تبارک اللہ رب العالمین برکت جن کے اللہ کی حد مخلوقات دے مشرکین تبی خیدین قسمون ہم بیان شو مشرکین دریس علیہ کے من بیان کو مشرکین بالعباد صالحین جنیکان خلق اللہ تعالیٰ کی صفتوں کے وضائق کرنے علی عبارت کی مشرکین بالملائکہ کی ملائکو کہ اللہ نازلو را مرس شوات ہوئی بھئی پنو در نیاز کی مشرکین بالجن کی جنات اللہ تعالیٰ برکری پر صفات ہوئی مشرکین بالکواکی سطور برکری دائیو پر کا پورا شوالش دو مشرکان